گلن راوی اللہ رو ذوالجلال آسمان دلوری نہ فرشتہ پا شکل دا احمد ابن اشکافی دی مشکی رو لے گلا آہا شکل دا احمد ابن اشکافی دی مشکی شکل دا گو مخی دا گو لاسون دا گو خپی دا گو فرشتہ دا گلن راوی دا دی احمد ابن اشکافی دی مشکی رحمت اللہ علیہ مبارک با دی شکل صورت بانوے طواف نکول صفال بطلو مروال بطلو منات لاڑلو عرفات غنڈے تلاڑلو دارفات غنڈے نا بیت اللہ شریف تراللو طواف زیارت کے طواف زیارت نابیا لاڑلو مقام ابراہیم کی نفل کو صفا مروے کلا بیا منات تراللو اے گلن راوی عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ حتیم مبارک یو دیا داڑے لوے انسان لے دگا دوران کی دری فرشتی پخو کی ہولی دلے یوم سر تولانا دا بلم خبو تولانا دا یو سینی تولانا دا اگا یو ویچین سونا خلق حید بیت اللہ شریف لراغلی خبو والا آواز کئی چھ قربان شپگ لکا خلق راغلی دی خود شپگو لکو خلقو دیو انسان حجم قبول ندے 6 لاکھ خلقو کے دیو قسم حج منظور ندے ناگن سینی والا فرشتی آواز ورکلا چھ فرشتو رے دشپگو لکو خلقو حج نا منظور ہوا خوب دمشقی و احمد ابن اشکافی دمشقی مبارک ہے داغ دوجنا نا منظور حج اللہ منظور کر دے 6 لاکھ کسانو حجنا منظورو قربان شی داغت وجنا اللہ منظور کھڑے دے اس رازی جی اے عبداللہ ابن مبارک رازی شیر دا انسان بوی سنگا دلے پا عرفات پا گنڈے کی اولی پا پور کا آگا فرشتی چاگا شکل دا احمد ابن اشکافی دمشقی رحمت اللہ علیہ دے دا اللہ خو عجیبہ نظام دے احمد ابن اشکافی دمشقی رحمت اللہ علیہ مبارک ہے دا عبداللہ ابن مبارک کو پس گردو پا نظر رانگے ناگنو پس کلی تراغے یو زی بل زی تپوس کی شیر احمد ابن اشکافی دمشقی با کم زی ملوش ہاں دا دروازی ترور سے دمشتا چھ دروازی اٹھکولا احمد ابن اشکافی دمشقی مبارک رو دا سے وطوکت سلامی اکلو مصافی اکلا معانق اکلا ناگر وطوی قربان والخود دا مانت و آخلا وطوی دا سشیر ویدا چی تامال دا صفا پا مقام بانے را کرے آگا وطوی گورا تابا بل سوکلی دلی وی گورا ہم دقا سسترگی ہم دقا سی غوگونا ہم دقا سی گیرا ہم دقا سی لاسون ہم دقا سی ناز و آداو ہم تیغ دقا گورا انکار بنکے دیو توی نکا نگورا زده کورا مارب دا سر نده والے وی بیا رس چل کرده ده سچل چتا دا خو بیا سبل حربا دا وی نما سچل نده کرده نیکان خلق چی دی اگا دا نیکے پرچار دا سے نکی نن سبا چو سوک چالا یو تروڑا وڑا ورکی کنا زنانے کمری تا مخی کڑی تروری وی لگا دیخ واشا نو چی دیخ واشوی دا بورے دا گوٹ دیخ وکا نو آگی تپلق نو بیا وطوی دا بل گوٹی دیخ وکا نو آگی تپلق بیا وطوی دا غوڑو دا گوتے متداسیونی دا چاگی تمبلق بیا وی پلانی لگی شو پلانی لیوی دونا یو تروڑو یو کلو غوڑی والا ورک تمامی دنیا تیوخی نہ خدا ہی ملا نہ وصال سنم نہ ادھر کی رہی نہ ادھر کی رہی لا الہ الا ولا الہ الا وہ سب زبین بین ذالک دیم چھ دا خدے پا دربار کی بلدی خلق و سحل ش خیراتم دی حد ترو رسید چی ارسڑی بو سر اخبر زانون سی شدہ موک دا خلق و تخیق اللہ تا بزان خی آئے ہائے آگا وی ما چھ دا چا دا پارا کڑی دی بس آگا ما سندی کڑی دا دیر کمزوری ما نو آگا دا اللہ دا پارا کو نو اللہ ور لسوک سبحان اللہ ہوئے گا آئے ہائے اللہ فرشتہ دا پشکل رو لے گلا
ورتوی قربان احمد ابن اشکافی دمشقی رحمت اللہ علیہ مبارک دروغ مو آیا وین دروغ نوی ما صحیح خبر کو ما ورتوی قربان سامل دی کڑے دے وی سمل میں کڑے خو یو عمل می دارے چی زما خو آکی گوانیانو پخیٹ بان نهارو ما دعی دا پار شپک لاک دراہم شپک زر دراہم جمع کڑے وی آگا ٹول می ورل روڑ لے ورل می ورکلے وتوی خواہ وی بیاوی غیرات دعاگانو کی خوز مبارک دشا بس دا پرشتہ بیا پشکل دا انسان تا تراغلی وا تا پشکل بانے دا آرکان دا حج تا دا پارا دا کلی دی او دا نقد سودا دا لی پاپا والا چکولوی که دا سو حجونو پیسے پکی نورن خدای دی زمونگو استاسو نصیب کی دا دامان بابایی سے مبارک ہوئے او زمون عبدالرشید بابایی سے مبارک اگوے حرم مبارک ہے بابایی سے دا پیسے مات کی دی ما شمانو لو خلقو لبے ورکولے وی مونگو توی چی حضرت لگا گزارا کا وگوری اسنا چی بیا بخرچک گڑا وڑے اگوی چی دا چاپا نمی ورکوم اگا با انتظام کئی بابایی سے وی دی حرم مبارک کے اگم بیت اللہ شریف تن ولارو وی منزے کھو وی چی سلامیو کردو یو عربی راگی او دا بابایی سے پغی کی زڑ علی پاپا کی خوا وی بابایی سے مبارک سے سلام کردو تسبیحات وی ویلی پاپی را واقعشتا مالی شاہ تراکا چھے رشید صاحب عجیز صاحب تدو گورا چھے دا یو صاحب راگی چھے دا سر چھے دی وی شیلی پاپی کو لو کا وی خدای خبر سو زر ریال پکیو وی ما تا وی چی سو پکی میں چھے صاحب دا خود ریالونو ڈکا دا وی مڑا سے دیوار خطو وی زمونگ دا خدای پزات یقین دی سنگے چھے لگو مکہ سے رازیم رائے دا دا اللہ نے کان خلق صلحہ کیوں دا سے پا حرم پاک مبارک ہے خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ طواف کی دا اللہ تعالی جل جلالہ عجیب نظام لے دا اللہ پاک عجیب نظام لے مبارک طواف کہو او دا رب العالمین جل جلالہ خو عجیبہ ننداری دا سے خلق با بیت اللہ شریف کیوں انچہ دا عقل بدے و تا حیران شی دا عقل بدے و تا حیران شی اور توی قربان دی دوران کی دی پاکیر شاہ پیر تیرے دلو خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علیہ مبارکہ ناگنا چھ توافی کولو تواف دوران کیو مزیدار تیلے لا سلراغ للا چھ فیکتا مزیدار دلالن جواہر نڈکدا نن سبا کدی شادو منتوی گو رشی خودے چالا ورکی بدق کسیرہ والی نا امتحان دربان شوروش سو چا بانے دے لسلو پو امتحان شوروشی اگا لسلو پو تا ٹھنگ نشی چا بانے دا سلو امتحان شوروشی اگا اے تا ٹھنگ نشی اگا چی دا ارس راواغشتا کنا وی کتا رو کتا ارسیو کتا پا چٹیو لکل چی دا شیزونا پکی دی یو دیلان کی خدای و بخا کے دا چان سرک شیوی نو خدای دا پارا کے ما مندلی دی ما تسنخن خان را کے چی ورکما پسلم دار چلار کے دی سومند درے وازون بکے و بعد کسان وازون موازون تخون جوڑی ما تو گورے جدرے وازونوں کے پیدا نشا دارفات بغنڈے بانی قربان جبلی رحمت بانی او بسپین گیری والار دے لا سنوں نے دا اللہ رب الجلال پا دربار کی کچکل جو کرے کریم آئے پروردگار عالم یا اللہ پا بیت اللہ شریف کی مانا غتیلے دسروز رو جواہرات لالو نبی درکشویا یا اللہ کریم رب میرا بانیو کا خواجہ باقی باللہ شاہ تولار دی پشا بانی لاس کی مبارک شوی ما سردا ما مندل دا رچے چاٹنگ کا کنا درگا ٹنگول لگران کار رہے کنا دی اولا پوڑے کے شید لگ زان نا قابو کو بیا بنور کاٹی کی کدا سرد جی اول کے سڑے پسابونو خوئے کی بیا زان نشی قابو کولے ما تو گو رہی چھے والے ورکا ویسا سا پکی دی و توی دادی پکی دادی لالونا ہاں ٹول وی بالکل مکہ شیندہ سیب والا
دا غنه ورله کولو کوي ته والا چې ستېلی دا د لړو د خوشاله نه در کوم دا کبټو چې چانه رو کشیو پکې زرګونان پته یو کستوي چې در مړه تم دی ورچ ستېلی والا دي ځه دغه دوران کې خواجه باقی بالله رحمت الله علیه مبارکی آغا دلالونو جواہراتو تیل ای واپس بند کړلا وی اے دا اللہ بندا سنگ چی اللہ تعالی دغسی مال را کړلا دا تیلے وی زما دا اللہ پزاد یقین دی چی سنگی تعالی در کړی دا دغسی مال را کولی شی زما دا خدای پزاد بانی یقین دی دغسی تیلے مالم پروگرام برابر ہولی شی رازی جی خواجہ باقی باللہ سے مبارک حرم نہ واپس رات لو بیڑے کی کینس طوفان راگی اوے دا سے حال راگی چھ دا بیڑے ٹوٹی ٹوٹی شوا دی پیو ٹوٹا بانے پیو تختہ بانے ٹاپو تراگی دا سے کینس تاولی خوزان دا مکو دیر زیاد اگی شویم دی چھ خدا پاک دا خواسا جیب امتحان کرالما ٹاپم دے دشت بیابان دے خناغنا چھ وگی کی خود لو دا ازان ازانی غورید اللہ اکبر اللہ اکبر مدر روح خوشحال شو یا اللہ شکر دے چھ دا مسلمانانو علاقہ کی قد کوبو دا برزے توڑیم بیاو میں سکول دا چې کوم انسان په الله مینی په ایمان وي داړو سره خوشاله شي کنه د شکل د الله د نوم نن بعض کسانو باندې ز اثرین مسجد باندې د الله د نوم اثر کوي الله اکبر الله اکبر دا روح خوشحال شو وی خدا خدای د مسلمانانو علاقه کې ما نو چې کله هغه خرید ته په مزه مزرانی زدي چې جمعه تراغه د جمع سوق نشتا کسانو ته وی جمع ټیم برابر دی یو سیب برابر دی خو دلته سوق امام وی زبد امامتی درکم کړه لاغن قربان خواجہ باقی باللہ رحمت اللہ علی مبارک دا اللہ مہندے دا سینکی دا اللہ یرپرت او دا اللہ مل مدی دا اللہ مل مستوب لتلے ہوا او چکل دی مسری توڑوانی شلو ناغن چی دا اللہ نمی واغستو نمی دا اللہ ازنگولو اللہ اکبر او چکل دا سلامو گرزو کنا کسانو وطوی ملما پدیم پوی کچی دا کمزے وی دا خبر ببیا کو منزو کے وی روٹیم دا سدا چند دا خوڑے لے با خلق لارو تو آمون عرص دستخان غڑے دلی دی خلق حیران دی ورطا چیئے خدا پاکا دا کمزے نے دا جنت مر غیر آل راوز تاسی پیمانی ہوئے چکم دے کہ سڑی چھتا جمع تمخ کی شوشا پٹکی خکولی والی او سپین پٹکی والی پا ایمانی ہوئی او پا محبت سر منزو کنی سڑی ہوئی یا نڑیر خوانے او کناشنا قسم سوی منزو کا جواب رکھے کنا او چنا دا جالے ٹوپے پا سرکڑی او چرا شو دا سی اول دا خلقو تا دا سی گوری او حیران بشی چی خدایت دی چی جمع ورکی دابو سنگا او بیا کلاو دونو دریگی چی اللہ دی امانو کی بیا چاگا منزو کی چی پاگا پا کم نازو ادو کی سڑی اوی خدای خیرو کی منمیو کو خوبس خدای طبع قبل خیرو کدا سرد جی دا کسان جسنگ دا مزد پسیو کا کدا مدیدہ سیدہ لاسون اوجد کا اوی خدای صد جنت مرغی در علنن روستے دا سناشنا انسان در روستے دی چی دا تو امون ورتکی خود ویزی بنگوری ورطوی قربان چی چا قرآن مجید ندی ویلی دتا قرآن کریم شروع کا ناگنا
قربان منزونم ورکی جمیم ورکی دا قرآن کریم در سن شروع شلا چاچی قرآن کریم ویلی دی اغت نور لیزا شروع کا خلاص ورط شروع کا او ناگن چکندی کتابون شروع کو شوری دی صلاتی شروع کرو لوی درسگار شو مشران کمیٹی کی ناستا وی علکا ماموت بیا متناشنا خادم خدای راک یاره که خوخمی وی لگه اتفاق نکوی دا سا وی دا دی واده پروگرام بولکو دا کورودانی بمولا دلتو چه بس همی دا اخپیو تڑو بس دکا چه کم سڑے امام راولی کنو اگه امام بس کور تزیو بیارازیو پور تزیو بیارازی نو باز مقتدیان وی اور اگه دی دوارو خبونه تڑو نو دا سنا چه پا بیاستیو تڑی بس اگه ولا دا سه کسرا ولی چه کور ولد ورکیو بی بی ولد پا نکا کی چه دا چه امر زید بکر لور خور بس اگه بیا پا ایمان چه پا یو طریقم چه تبار نشد لیکن دا سه اگه بس کور تا بزیو جماعت تا برازی با دیو تویره یو زی که ولد نکا پروگری شاہے الکوی یو صاحب دیو دا غب دا دی جنه پلار چه دی اگه وفات دی امدا بولو کریجه جی نکاو شوا